قدرمن اوریدونکو ستړي مشه لاس بجی شوې غاګ مول سپوږمۍ رادیو ناوړې پام راګرځوم د دې ساعت خبرونو ته. د آلمان د بهرنیو چارو وزیر یانالینا بیربیک له دغه هیواد د افغان کډوالو ایستلو په اړه د آلمان د لومړي وزیر اولاف شولز پر څرګندونو نیوکه کړې. د راپور له مخې یانالینا بیربیک پرته له دې چې د چا نوم واخلي ویلي هغه ژمنې چې عملي کېدای نشي د امنیت په ټینګښت کې مرسته نشي کولی. له دې وړاندې د آلمان لومړي وزیر اولاف شولز ویلي و چې برلین له دغه هیواد د افغان کډوالو د استنولو په اړه پریکړه کوي او دغه بهیر ته چمتووالی روان دی. په بامیانو ولایت کې د لاسي صنایعو، هنري آثارو، لبنیاتو او یو شمېر نورو سیمه ییزو تولیداتو نندارتون چې 15 ورځې وړاندې د کورنیو تولیداتو د ودې په موخه جوړ شوی و پای ته ورسېد. سوداګر، متشبثې مېرمنې او هنرمندان دغه نندارتون د سیمه ییزو تولیداتو د بازار موندنې او پیژندنې لپاره ګټور بولي. خوب بود یک فروشا دی نسبتا خوب داشتیم و توقع از مو است که داینده بیشتر در ساحاتی که پر نفوذتر بشه و جایی که هم جمعیت مردم زیادتر بشه برگزار شوی. داینده باز از این نمایشگاه برای از ما زیادتر دایر شود در کابل، در خارج از کشور، در خیلی ولایت های دیگه ما اشتراک داشته باشیم. بسیار زیاد بود، مخصوصا میمانا وقتی می آمدن یک چیز می گرفتن، می گفت ما به خاطر از این خرید میکنیم که یک چیز بر شما شود یا یک توفی از بامیان ببریم. د دې نندارتون یو شمېر ګډونوال سرپرست حکومت غواړي چې د سیمه ییزو تولیداتو او لاسي صنایعو د ملاتړ په موخه دغه ډول نندارتونونه په نورو ولایتونو او له هېواده د باندې هم جوړ کړي. په همدې حال کې د بامیانو د صنعت او سوداګرۍ ریاست په راتلونکي کې د ورته نورو نندارتونونو د جوړولو ډاډ ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت وین په یوه اعلامیه کې ویلي فضل محمد صابر د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید میردوف له لوري هلته د افغانستان د سرپرست حکومت د شارج دافیر په توګه ومنل شو. په اعلامیه کې د میردوف په حواله لیکل شوي ترکمنستان او افغانستان د سترو پروژو د پلي کولو پلان لري، ځکه له سرپرست حکومت سره ډیپلوماتیکې اړیکې پراخوي. د تورخم کمیساری مسولین وایي د تورخم دروازه د هر ډول تګ راتک پر مخ پرانیستې ده. خو له تېرو دریو ورځو راهیسې د کرښې اخوا پاکستاني لورایي له افغان غاړې ورتلونکي یو شمېر مسافر له قانوني اسنادو سره سره له کوم دلیله پرته بیرته افغانستان ته راړوي. دغه راز پاکستان ته تلونکي یو شمېر افغان مسافر وایي پاسپورټ او ویزه په لاس کې لري، خو پاکستاني چارواکي ورسره له کوم ښکاره دلیله پرته له پولې اخوا ناوړه چلند کوي او بیرته یې هېواد ته راړوي. د تورخم کمیساری مسولین له پاکستاني چارواکو غواړي چې تلونکو کسانو ته اسانتیاوې رامنځته کړي، نه چې ستونزې ورته پیدا کړي. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځایه ولملتیا مو مننه.